جار سم لکا غمی غمی تاثیر ستر السترگی د ګران دی وای تاثیر ستر السترگی د ګران دی وای تاثیر سترگی کرازی ادی ودادا لګرانوس ګرانوس لموکادا لګرانوس ګرانوس لموکادا لګرانوس وای ساو جوړ تارانی نستا لجو بتربوري نستا لجو بتربوري ورلجم زنجیر د غاړي ګران مناخ شدلاس غواړي ګران مناخ شدلاس غواړي نازک ډیر بی صبر سوی اوس پر غرما غواړي دراوي وای اوس پر غرما غواړي دراوي وای اوس پر غرما وای ستا په غاړه زړې دی وای لار د لونګ لیونو وای وای لار د لونګ وی لونګ لیونو وای وای لار د لونګا سلام تنا خطنا در نهیر مشنا په بل وطن کې اوس مسافر مشنا دعا سلام را لېګا اے ندی سلام تنا خطنا در نهیر مشنا دعا سلام را لېګا مسافر مشنا په بل وطن کې اوس په بل وطن کې اوس ودا خو مال دی لیدی سرما د ګران الګران پر مړوند وی و سرما د ګران ولګران پر مړوند وی و سرما د ګران وای قدر ستا سره معلومه اوس بادکا الکاجم پر لاس نو وای اوس بادکا الکاجم پر لاس نو وای اوس بادکاجم سلاموار سرمتر جار کی ستایلکا سمگران یار کی ستایلکا سمگران یار کی پر دراوی دزیز گروی لیونو ستا سنگ گرانای لیونو راک دس گرانای دسمال تړم بنگړی و دراوی لازم د خړکالی و دراوی لازم د خړکالی و دراوی لازم کنن ګران رالی مور کوي و ورزي وشم ای وشم له خوشالي و ورزي وشم ای وشم له خوشالي و ورزي وشم سلام تنا خطنا در نهیر مشنا په بل وطن کې اوس مسافر مشنا دعا سلام را لېګا اے ندی سلام تنا خطنا در نهیر مشنا دعا سلام را لېګا مسافر مشنا په بل وطن کې اوس په بل وطن کې اوس شردا شیرین و شیرین نکبلا خوش وی شردا شیرین و شیرین نکبلا خوش وی شردا شیرین وای نور نگران و مزاوای
رخصت مگران الگران کی برایا وای رخصت مگران الگران کی برایا وای رخصت مگرانو زدگران یم گران زماکا ټیم تعویز مولانا راکا ټیم تعویز مولانا راکا یو یټاش بل ساده پر مسنجر بورش ناختا پر مسنجر بورش ناختا دنانک نک خوردی خوردی ما پر نازک و نازک و گرزوی و ما پر نازک و نازک و گرزوی و ما پر نازک و کوئی نور سونے غمیان دی لدا د تور تنگی زوانان دی لدا د تور تنگی زوانان دی زموږ د تور وای نندای سلام سنا خطونا در نهیر مشنا په بل وطن کې اوس مسافر مشنا دعا سلام را لېږه اے ندی سلام سنا خطونا در نهیر مشنا دعا سلام را لېږه مسافر مشنا په بل وطن کې اوس په بل وطن کې اوس چستانم الانم گران یادجی لچستانم الانم گران یادجی لچستانم وای زماغي وسوي دلتا کال وای ناری ولزر الا زر صداوار وای ناری ولزر الا زر صداوار وای ناری ولزر وای توکل دی زور زام رتا کڑا جی گلان هم رتا کڑا جی گلان هم واسمی وامن اخلاص راکی نری داو پالات راکی نری داو پالاس ما یا جوړ دوس مال په خوان کی لغی ورستړ او سترګو ګلان باندې کی لغی ورستړ او ورستړګو ګلان باندې کی لغی ورستړګو پشپرا سلا کغلوا جارو کوم کوم د ګلان پلوای جارو کوم او کوم د ګلان پلوای جارو کوم وای نندای سلام سنا خطونا در نهیر مشنا په بل وطن کې اوس مسافر مشنا دعا سلام را لېږه اے ندی سلام سنا خطونا در نهیر مشنا دعا سلام را لېږه مسافر مشنا په بل وطن کې اوس په بل وطن کې اوس हाशमी डिजिटल स्टूडियो सर्कुलर रोड कोयटा मोबाइल नंबर 0301 37 28 350 नन राजिश पेला जरूर वाय यो गुल खाकड़ वखाकड़ बल अला नूरवी यो गुल खाकड़ वखाकड़ बल अला नूरवी यो गुल खाकड़ वाय غواړي ګوت کې کاوټای و هل دراتر وراتر کې خړکالای و هل دراتر وراتر کې خړکالای و هل دراتر کې لار کې بابا ستل ندی ګلان پای چاهل
نادي ګلان پایچال ګل محمد سمي ولاد واړه نن جوړه راځي زما خواله نن جوړه راځي زما خواله خوب مرړ تر نیمه شپې وای پر ما د زور الله زور سوی اندېښنې وي پر ما د زور الله زور سوی اندېښنې وي پر ما د زور سوی خوشویه اربازار شیر د شیرین و شیرین غږ د ابصار وای شیر د شیرین شیرین غږ د ابصار وي شیر د شیرین وای نن دی سلام تنا خطونه در نهیر یم اشنا په بل وطن کې اوسم مسافر یم اشنا دعا سلام را لیږه ای ندی سلام تنا خطونه در نهیر یم اشنا دعا سلام را لیږه مسافر یم اشنا په بل وطن کې اوسم په بل وطن کې اوسم